السلام علیکم جی ګرانو کتونکو، زه یم سلیم الله خان د جذبې او ارادې یو نوی اپیسوډ سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. څنګه چې تاسو معلومه ده، دې پروګرام کې موږ سره هغه ځوانان میلمانه یي چې هغوی په ډیر کم وخت کې هغه مقام حاصل کړی وي چې د هغې دپاره د ډیر زیات محنت او وسایلو ضرورت وي. نو په دغه سلسله کې نن چې کوم زموږ پروګرام دی، په دې کې موږ سره میلمه دی حضرت یوسف دانش صاحب. په دې پروګرام کې موږ میلمه دی، د دوی طرف ته به ځو، د دوی سره به زموږ خبرې اترې جاری وي. السلام علیکم حضرت دانش صاحب، ډیره مننه کوم تاسو چې تاسو موږ له ټایم راکو. تاسو ډیر زیات مصروفیات دي، د دې مصروفیاتو باوجود تاسو موږ له وخت راکو، ډیره مننه کوم. نحمده و نصلي على رسول الكريم، اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اياك نعبد واياك نستعين. ټول ناول سلیم الله صاحب ساسو یو جهان مننه، بیا د پیغام ټیم هم شکریا ادا کوم چې منګلم ټایم راکو. حضرت یوسف دانش، نائب صدر انصاف سٹوڈنٹ فیڈریشن خیبر پختونخوا، چیئرمین پاٹا پیس ارگنائزیشن، ایکس فارمر پریزیڈنٹ باجوڑ سٹوڈنٹ ارگنائزیشن، او ما ابتدائی پس نوال ایٹ اپ فور کم ایجوکیشن دے اغا اسلامی ماڈل پبلک سکول کی حاصل کرلے، دا ہغین پس ز ما میٹرک دا وس نن سبا دا ہغین گورنر ماڈل پبلک سکول لے زمون پ وقت کی باجوڑ پبلک سکول پی کالج بی اورتا ہم ویلے شو، او دا ہغین پس ما ای پی سی دا باجوڑ پبلک سکول نہ ہم کلی دا، او دا ہغین پس اعلی تعلیم دا پارا ز زما ایڈمیشن شویو فیصل آباد اگریکلچر کے منگ یو ٹیسٹ شویو پا وقت پاٹا خپل ریزرو سیٹو نو منگ تلیو فیصل آباد کی، فیصل آباد کی منگ ٹیسٹ ورکلے پا ٹیسٹ بانی اوور آل پاٹا نا پانچ سیٹس دی اوور آل پاٹا، نو پا پانچ سیٹو نو کی زما نم ہم را گلے حاقی کی مار ایڈمیشن کلے پا ڈی ویم کی ڈاکٹر آف ویٹرنری اینڈ میڈیسن فائیو ایئر ڈیوریشن ڈگری دا پا حاقی میں ایڈمیشن کلے ہو، دا حاقی نا پس بیا زمنگ یو دو کال آلتا تیر کو خو بیا آغا چیز ما ڈگری مینٹین ون ساتلا زکا دا یو لو سٹینڈرڈ نا یو بیکورڈ علاقے نا منگ تلیو او دمنا ہائی سٹینڈرڈ تا او بیال تا منگ تا دیر زیاد مشکلات ہوں هغه د وجې بیا غسی زمانه پنی ما کې پاز شو، هغه نه پس ډیر زیات بیمار او ډیر زیات تکالیف وو، نو بیا هغه نه پس زرالم ما په پېښور اګریکلچر یونیورسيټي کې اډمیشن کو د سٹارټ نه پس سمستر نه، نو وس الریډي ز ډی ویم فاینل 9 سمستر م شوه دی، وس نن سبا انټرنشپ کوم سی وی ایچ سیول ویټرنری هاسپټل باجول ضلع باجول کې، هغه سره چې ان شاء الله بس 1 منت می کمپلیټ کی، هغه نه پس الری والا سره خبره شوې 2 منت انټرنشپ دا غو سره به جی. دانش صاحب، څنګه چې تاسو د خپل ایجوکیشن حوالې سره ذکر وکړو، کوم تاسو چې تعلیم حاصل کړی دی په باجوړ کې، د دې حوالې سره بدنه پوښتنې کوم، کوم سکول کې تاسو تعلیم حاصل کړی، یقینا د دې اخراجات دي، د هغې فیسونه او د هغه څومره تاسو ته فیملی سپورټ درکړی دی په دې کوالیفیکیشن کې، چې کوم تاسو په لوکل لیول باندې چې کوم تاسو تعلیم حاصل کړی باجوړ، څومره د هغوی ستاسو سره فائنینشلی سپورټ او دغه شان ستاسو فیملی چې کوم ممبرز دي، دا غوی بم پښتنه کوم چې هغوی کې څومره ایجوکیټډ دي، څومره تاسو هغوی سپورټ کړی؟ بالکل جی، نن سبا کو تاسو ګوري ایکسپنسز هم ډیر زیات شوی دي، خو خوش قسمتۍ خبر به ورته یا بل لکه مرتویل شي دام مرتویل شي، خو په ټوله فیملی کې زواحد زوما ځکه چې هغه زه یو خو سکول کې زما ایډمیشن وکړو، علاوه په سٹارټ کې نرسری نه زه باجوړ په علاقه اسلامیه ماډل پبلک سکول پبلک سکول کې زما ایڈمیشن شوی د نرسری نه ایټه پورې، نو هغه د دې وجې چې زما نور کوم ټو بردر وو مشران ورونه چې کوم، نو هغه یو په ایف اے کې تعلیم ادوره پرخیو، زما بل مشر ورور چې کوم هغه د میټرک کې پرخیو، نو واحد زما نو ټول فوکس د کور والا ټول فیملی فوکس زما د بردرز زما والد صاحب زما پیرنټس کوم، نو هغه ټول فوکس زما په ایجوکیشن باندې، نو هغه سٹارټ کې زما په خې انسټیټیوټ کې ایڈمیشن وکړو، پاوه کې په باجوړ کې په ټاپ باندې هغه وا اسلامی ماڈل پبلک سکول ایٹ اپ اوریج زما التے ایڈمیشن دا غین پس زچ کل باجوڑ پبلک سکول تتم نو غی با پورال باجوڑ کی با یو ٹیسٹ اخستلو او بالکل چکم کریم سٹوڈنٹ انو دا باجوڑ نہ بے اگر ٹول اول تقریبا 40 کسان یا باگ ٹائم کی زمانہ اس ایگزیکٹ ویلیو یہ رہا ہو یا 30 یا 35 کسان اخستل با دورال باجوڑ نہ با غی ٹیسٹ کی زما ایڈمیشن ہو شو نو 9th اور 10th ما باجوڑ پبلک سکول نو کو ہغم دا باجوڑ کی بے ٹاپ انسٹیٹیوٹ دے پاوخ کې د غي باجوړ پبلک سکول نوم او غي ته پیه کالج هم ویلو، نن سبا غا د گورنر ماډل پبلک سکول په نوم باندې دا د هغې نه پس چې کوم فرست ایئر او سیکنډ ای پی سی چې کوم دا هغه تعلیم هم په دغه باجوړ پبلک سکول کې پاتې شوم، او ډیر په ښه نمبر باندې په هغه ټایم کې چې کوم زما بالکل پورال باجوړ ټاپ 20 پوزیشن کې هم راتلو، ځکه چې هغه ټایم کې ما ډیر زیاتې نمبر اخیستې وی.
د دې ځنه جی چې تاسو تعلیم اف اس سی وکړه بیا کوم ځای ته لاړی د دې ذکر بم کوي او الته تاسو څنګه خبر وکړه چې مونږ یو ټیسټ باندې شو او هغه کې کوم سټوډنټان سلیکټ شوی دوی بار ته لاړل نو الته اخراجات چې کوم د ګورنمنت برداشت کول تاسو ټیسټ ورکړو که نه التم تاسو په خپل اخراجاتو باندې خپل تعلیم جاری ساتل بالکل جی د ای پی سی نه پس ما خو یو کال ټرای کړی و چې ایم بی ایس کې وشم یو کال ټرای وکړ سیکنډ ټایم ما هم اټیمپ کړی خو بد لک بورته شپه کې وسه پاتې شوم د هغې نه پس ما غټ چایس دا چې زه خپل نوم سره ډاکټر ولیکم نو هغې نه پس ما ته زما دویم سیکنډ آپشن دا چې زه ډی وی ایم وکم نو ډی وی ایم لپاره ما ټیسټ اپلای چې کړی و پېښور اګریکلچر کې مې کړی و یو اس لاهور ته مې کړی و او فیصل آباد اګریکلچر یونیورسټي ته مې کړی و نو فیصل آباد اګریکلچر یونیورسټي یو خپل انټر ارټیسټي هغه یو خپل ټیسټ ارګنایز کوي هغه ټیسټ پاس کول کمپلسری لازمی نو هغه ټیسټ ما پاس کړو او هغه سره سره اوورال چې کوم ډی ویم سیټ دی په یو اس لاهور کې دسو پاغه ټایم کې 7 سیټ کومو په پېښور اګریکلچر کې او 5 سیټونه په فیصل آباد کې نو پاغه 5 نمونو کې زمانو هم را لې ما اډمیشن وکړو په فیصل آباد اګریکلچر کې ډی ویم کې خداغې نه پس ما تاسو وختیم ویل چې هغه ما مینټین ونه ساتلو ال تاسو خوشاله نو ما ته ډیر دې تکالیف او بل خبره تاسو اکسپلینیچر خبره وکړه کوزو تاسو ته هم پاوه کې زمنګ د ریزرو سیټ باندې شو مونږ ریزرو سیټ یو محدود غونتی سکالرشپ خورته ویلې نشي ځکه دا 94-95 کې 2000 پر منتو مطلب پر انم 4000 یا 27000 روپۍ جوړیږي هغه اوس هم په 2012 او 13 کې هم زمنګ اغو نو په هغه باندې محدود پیسې هو غورا کوي نور اډمیشن ټیوشن پی هاستل پی لایبرری دا سپورت دا څومره خرچه ایکسپندیچر دا بوکس اعلان دا ټول چیز کوم هغه موږ په خپل خرچه باندې برداشت کول بچي استاسو ما وختیم دا پښتنه وکړه استاسو کوم فیملی بیک گراوند دی آیا هغه دومره سترانګ وو چې د اخراجات استاسو برداشت کول کنه په څه طریقه وستاسو د اخراجات برداشت بالکل جی کو تاسو ګوري دومره خرچي زمنګ باجوړ ایجنسی کو تاسو والی باجوړ وسو د ضلع باجوړ ویل شو زمنګ خلوص هم په غزړه خبره ده د باجوړ ایجنسی نو کو تاسو باجوړ خلکو ګوري تاسو ما وختي خلکو وکړ چې یاره اگر ډیر زیات بیکورد دی انډر ډیولپ دی ډیر پسمانده دی ډیر غربت دی التا یو قسم د سینشتا کو کی یو فیملی ډیر زیات مالداري کو تاسو ګوري په یونیورسيټي په لیول باندې ستا پر انم چې کم دی 20000 خرچ راځي نو هغه غټ غټ فیملی نش برداشت او زما خو د یو میډل ورته ویل شي میډل کلاس فیملی سره تعلق دی ډیر زیات مشکلات هو کله بس ټول خواهش ده چې یاره دا خپل تعلیم پوره کړي نو ټول ما سره ورپور سپورټ کړي زما برادرز زما پیرنټس او ټایم په ټایم سپورټ کړي او انکرج کړي هغه با کو قرض خو مال پر به روپې راخستلې او ما خپل تعلیم نسبه غالي ماشاءالله بالکل په اختتام دی چې رسولې مې دانش صاحب یقینا چډیر مشکله ده چونکه فاټا کې اغه شان روزګار نشته فیملی سپورټ هم ډیر زیات نه وی اکثر غربت ته ډیر کمزوري فیملیز دي نور هم داس سټوډنټ اوس تاسو ساجې غوي به هم دغه شان مالی دغه باندې کمزوري داسې ک تاسو ته یو خپل تاسو د سټوډنټ لایف چې کوم دلته وو دغه پښتنه وکوم چې داسې خو تاسو کوم ملګری نه و چې غوي خو قابل مو غختلم چې غوي تعلیمو کې هغه کالج ته لاړ شي یونیورسيټي ته لاړ شي بار چې کوم دی اعلی تعلیم حاصل کی خو دا غوي مالی حیثیت دومره نو چې غوي دغه تعلیمي دغه نه روکاو کړی بالکل جی زه تاسو ته ټو اگزامپل درکوم ما ته په خپل اسلامي سکول دوه وخت یاد دي چې زمون کم ټول اورال سکول ټاپ کړو عزیز الله نوم یو هغه ماشوم زه اکثر وسینم هغه ټیکټر چلی اورال سکول ټاپر بیا چې زمون سره یو بل زمون د وختو د نرسري یاد پس سیکنډ خبره ده چې نجيب الله هغه کس هم تعلیم ادوره پرې خېده نو زیاتر د غرنګ خلک کو به تاسو ګوري پی پی سی کې مونږ پر اگزامپل پټي کسانو په پټي کې صرف زه تاسو ته وایم چې 5% خلک 5 کسان لاړل تا کو تاسو ورال باجوړ کیو ګوري 2000 خلک فارغ شې دی پی سی نه نو په هغه کې صرف 100 کسان 100 هم نه تقریبا 50 کسان لاړ شي نو سټین اکیډمیشن وکي او په 50 کې به کو پرسنټ ته والے په 70 ته والے نو زم 2% یا 1% خلک یونیورسيټي ته ځي خوښمن خو ټولي چې زم لاړې ما په یونیورسيټي کې سبق ویلې اعلی تعلیم می حاصل کې حکومت تاسو ګوري تاسو ما ویل د ټول نه غټ رکاوټ چې کم دی دغه پی سي دي چې هغه ته اجازه نه ورکي چې هغه د غنغه انسټیټیوټ اډمیشن وکي نو دغه د وجه اکثر خلک پاتې شي نو بیا د لوکل کالج کې اډمیشن وکي یا پرایویټ وکي هغه رنګ تعلیم حاصل نکړي دانش صاحب پښتنه ویو دا کومه چې تاسو ابتدایي تعلیم فاټا کې حاصل کړی دی بیا دا غینه چې کوم دی ډیسټریکټ لیول ته تاسو لاړی
څه نظر لري فاټا او بیا چې کوم دی د ډیسټریکټ څومره فرق دی په تعلیم کې؟ بلکل زمکه او د اسمان فرق دی. تاسو ته ما وختي دا خبره وکړه چې دلته لو سټنډرډ دی، ښه انسټیټیوټ نشته، ښه کالج نشته دی. بل کو تاسو ګورئ ډېر بیکورډ دی، انډر ډیولپ هم دی. دلته اخرنګې ټیچر نشته، اخرنګې ټیچر سره سکل نشته دی. بیا کو تاسو ګورئ زمونږ دا سکل کمیونیکیشن خبره شوه، یا مونږه مطلب لینګویج غټه مسله وکړو. پېښور خو بیا هم داسې علاقه ده، زمونږ دویم کور دی د پښتنو، هغه خو څه مسله نه ده. خو چې کله مونږ لاهور ته لاړ شو، کله چې مونږ فیصل آباد ته لاړ شو، پنجاب ایریا ته کم زیتم لاړ شو، نو هلته مونږ د ډېرې غټې مسلې ټول نه غټه مسله خدای مونږ اردو چا سره خبرې نه شو کولی. بیا د انګلیش څوک یار ته به ویم آی پی سي کړي، خو ته انګلیش نه شي ویلې، اردو نه شي ویلې، چا سره خپل هغه اکسپریشن نه شي کولی. ډېرې زیاتې مسلې، ځکه دا سټنډرډ او هغه سټنډرډ زمکه او د اسمان پر هغه خلکو ته ښه انسټیټیوټ شته، هغو سره ښه کالج شته، هغه سره ښه یونیورسټي شته، هغو سره ښه ټیچر شته، هغو ته فیسلټي شته. دلته خو بالکل له فیسیلیټیز په قدان دي. کو تاسو ګورئ دلته خو اپریشن شو 2008 کې ستي، نو دلته چې څومره انسټیټیوټ هغه ټول تباه شوي، دلته چې څومره کالجونه هغه تباه شوي، هغه کو تاسو نن هم ګورئ هغه رنګ په حال نه دي، هغه رنګ فنکشنل نه دي. نو ډېرې زیات ډفرنس شته دی بالکل. او موږ ته ډېر زیات مسلې لاول چې څومره سټوډنټان لاړ شي، نو لو سټنډرډ نه های سټنډرډ ته لاړ شي، هلته هغو سره هغې سره موږ کمپټیشن نه شو کولی. موږ ته ډېر زیات کو هغه خلک 2 ګڼټې سټډي کوي، نو زمونږ خلک بیا دا کوي چې دا محنت کوي، او دا ډېر زیات ټیلنټ ورته ویلې یا انټیلیجنټ ورته ویلې شي، دا ډېر انټیلیجنټ دی، خو کوشش بیا کوي هغو سره ځان برابرولو، خو بیا ماغه سټیټ نه رسي. دانش صاحب څنګه تاسو ویل چې ډیر زیات فرق دی، دا فرق ماحول پیدا کړی دی. دا بدنم پښتنه کوم بلکه مونږ ګورو د فاټا سټوډنټان مونږ ورو مونږ په پروګرامونو کې کېنول چې ډیر قابل سټوډنټان شته په دې کې، ګولډ میډل یې حاصل کړی دی، اعلی تعلیمي یافته دي، اوس هم ډیر داسې مل سټوډنټس دي چې هغه کنټینیو دا وي ایجوکیشن روان دی په هاي لیول باندې. بیا دا بستاسو نظم پوښتنه وي چې قابلیت د هغه په نسبت دلته فاټا، آیا دا حقیقت دی چې د فاټا سټوډنټان ډیر قابل دي خو دوی ته فیسلټي نشته؟ بالکل جی. کو تاسو ګورئ، زه تاسو یو بل اگزامپل درکوم. زه اکثر دا خبره کوم زمونږ د ازمکه چې کوم دا ډیره زرخیزه ده، ځکه چې تاسو ما دا خبره وکړه د لوستن خبره وکړه، نو چې مونږ لاړ شو پېښور ته، نو هغه د خو انسټیټیوټ نه راغلي. خو زه تاسو یو دوه اگزامپل د بزل باجوړي جنسي درکوم. زه په خپل باجوړ سره ارګنایزیشن صدر هم تیر شوم، نو ما ځان سره هغه ډیټا کلیکټ کوله، ځان سره نوٹ کوله. د یو ځل د سیوا چې تیر ځل په ډی وی ایم چې کوم دی، ډی وی ایم کې د 900 نه اباو خلک راځي، مطلب مارس والا خلک راځي، اوپن میریټ یو اورال پاکستان نه راځي، پاټا نه راځي، د کی پی کی نه راځي، بلوچستان نه راځي، بیا پنجاب نه پکې راځي. او هغه یو خاص محدود کوټه ده، مطلب 70 سیټ دی. 70 سیټ کې چې کوم دی، تیر کال د زما چې څومره خیل له 16 کې، په 16 کې د باجوړي ضلع باجوړي ایجنسی ټاپر دی ډاکټر عثمان. دا غیب سی دا غینه مخکی چې کومو 2014 کې چې کومو ډاکټر احسان هغه تعلق هم د ضلع باجوړ سره دوانه ټاپرانو، او چې 70 کسان د اورال پاکستان نه بالکل کریم کسانی اخستی، قابل خلک اخستی، او په میرټ باندې اخستی، او په اوپن میرټ باندې راغلی، او ډیر خ مارس وال خلک راغلی. په هغه کې زمنګ د ضلع د دومره د رستپات علاقې نه کستلی ولته به پوزیشن والی، نو دی ته ویل شي چې بده خوره زرخیزه ده، دا خلک انټیلیجنټ دی، ذهین دی، قابل دی د نور خلکو نه. بالکل جی، دا ډیره فخر خبره ده، او داسې ډیر اعزاز کومو ګورو نو فاټا تحصیل دي. نن سبا کومو ګورو موږ ته فیسلټیز د سپورټس حواله سنو چې هغه دلته فاټا کې کم دغه ورکړل، کم ریجن دلته رالل، او دا غینه اوس موږ ګورو چې انډر 16 ته 19 ته مختلف دغه ته، نو دغه شان په هر یو دوړ کې زموږ د فاټا سټوډنټان د چانه رستو پاتې نه دي. دانش صاحب پوښتنه به بله مې دای، څنګه چې تاسو ذکر وکړو چې موږ د فاټا نه لاړ شو پېښور ته کې پی کې ته، نو هغه بیا څه گزاره کیږي؟ ځکه چې زموږ غ لینګویج او ماحول تقریبا یو شان وي. بیا کړه دینه موږ بار لاړ شو پنجاب ته سند ته، نو بیا ډېر زیات مشکلات دي د لینګویج مختلف. نو پښتنه به مې دای چې په کم کالج یا یونیورسيټي لیول باندې داسې څه تنظیمونه کار کوي چې هغه کم نوی سټوډنټس د دې ځینې درشي یونیورسيټي ته یا دغه ته، او هغوی ته هغه شان ګایډلاین نوی، هغوی ته پته نوی چې دلته به د اډمیشن څه طریقې کاری، د دې لپاره داسې څه تنظیمونه شته او کوشته؟ نو تاسو هم د داسې یو تنظیم حصه یې؟ بالکل جی.
که تاسو ګوري د هر زی خپل یو سوسایټي یو خپل ارګنایزیشن فدریشن په یونیسټین کې به تاسو کتلی فدریشن همي ارګنایزیشن همي سوسایټي نه همي اوس ضلع باجوړ لا پاوه کې باجوړ ایجنسی وا نو د باجوړ خپل ریپرزنټیشن کوي باجوړ سټوډنټ ارګنایزیشن چې څومره انسټیټیوټ دي څومره یونیسټین دي پېښور کې هغه کې اګریکلچر انډستری ده کو اسلامي انډستری ده کو هغه کې زمونږ پېښور انډستری ده کو یوټی ده کو کیمیو ده نو هغه ټول کې زمونږ تنظیمونه شته دي نو منګه ریپرزنټیشن چې کوم دی بی اس او باجوړ سټوډنټ ارګنایزیشن دا منګه ټول سټوډنټان ریپرزنټ کوي باجوړ ریپرزنټ کوي د بل زی د مومند بخپله سوسایټي نو چې کوم نیو کمر سټوډنټان راشي کو تاسو کتلی نو هغه ته منګه بالکل ګایډلاین ورکو هغه ته منګه اکوموډیشن ورکو هغه منګه فسیلیټیټ کو هغه د پاره کو تاسو نیو کس راشي نو هغه ته هدا اډمیشن بلاک پته نه هغه ته خو پروسیجر پته نه شي یار زبده پروسیس څنګه مختب وزم او کو تاسو کتلی زیاتر ډیره ګرانمي په اډمیشن خو ډیر لوی پروسیس په یو ځل بټیسل راځي بل ځل په فارم سبمټ کې بل ځل په فارم ډاونلوډ کې نو هغه میش لګي اکثر مونږ د سکو ملګری مونږ ته فارم پرې دي یا مونږ ته ډاکومېنټس پرې دي مونږ ولا سبمټ کو کله چې راشي نو مونږ ورسره بالکل د هغه رهنمایي کو مونږ هغه ته اډمن بلاک خو هغه ته ډیوټي اپس خو ډایرکټر ټیچینګ چې ستاد دې ځنه کار کوي او هغه ته څومره اسانتیا پیدا کو جی دا صرف د ایجنسو په لیول باندې لکه څنګه چې تاسو ذکر وکړو د باجوړ بخپل تنظیمي د مومن بخپلی داسې یو تنظیم نشته چې هغه ټوټل څومره چې فاټا ده چې دغه سټوډنټانو رهنمایي کوي بالکل جی د پارټا په لیول باندې هم زمنګا اوورال پارټا ریپرزنټیشن هم کیږي زما خپل از د پارټا پیس ارګنایزیشن چیرمن دا زما خپل ارګنایزیشن چې دی کې زما سره د پارټا د ټول ایجنسینو خلکو دا موږ د پارټا ریپرزنټ کوي او دا نوم نه ظاهره د موږ پیس باندې کار کاو زمنګ دویم مقصد دا ایجوکیشن زکه اج کو تاسو لټریسي ریټ د پارټا وګوري اوورال پارټا وګوري بالکل د نش برابر دی کو تاسو فیمیل ایجوکیشن وګوري بالکل د نش برابر دی او نور زمنګا اکثر نور ډیر مسلې به زمنګ سټوډنټانو د پارټ لیول برادلی کومنګ ته په سکالرشپ کې مسله رااله نو مونږه الګه پارټ سم سټوډنټانو مونږ بر یو شو مونږ بخپل کو کمز کې احتجاج ریکارډ کول احتجاج کول کمز کې ریکوست کول ریکوست کله کمز کې نور اویرنس سیشن کول خو خ سیمینار کول کو تاسو ګوري یقینا بل دویم زمنګ غټ امداو چې زمنګ په علاقه باندې پاوه کې پارټ کرایم ریګولیشن اف سی آر او نو د هغه خلاف مونږ یو جدوجہد کوشش کړو خلک ماویر کړو منګه په کم حال باندې داخل په کم حال لے نن 21 سنچری دا کو زمنګ علاقه ته وګورئ دلته موبایل سرویس وسم کار نه کوي دلته نیٹ سرویس وس هم کار نه کوي دلته هغه رنګ موټر سایکل باندې پابندي یو تھورا تیر او ډیر زیات مشکلات به مونږ ته نو هغه سیزونه به مونږ ول چې دلته وګورئ دلته خین انسټیټیوټ شته دلته یونیورسيټي شته کالج شته دلته هر رنګ فیسیلیټی شته سویګه شته روډ شته بیلډی شته مونږ ته هیڅ شی هم نشته نو مونږ خپل علاقه د پاره خپل پاټه ټول زمنګ کو تاسو کتلی دا ټوله پاټه چې کوم دا بالکل کو ته بالکل ایکستریم نارت نه شروع کیږي باجوړ ایجنسی بیا مومن بیا خیبر او د سکر او کورم اورګزی او به کو نارت او ساوث وزیرستان باندې خدمت ګوتا ټول والے دا یو بالکل لائن او بالکل په هلی ایریاز باندې پروت دی او ډیر پسمنده دی ډیر رستپاتی دی نو د دې لپاره مونږ بالکل ریپرزنټیشن دی د علاقې بم کو د دې لپاره بم आवाज مو چتاو او د یوازي هغه مونږ چې کوم هغه یوازي یو ایجنسی پورې محدود نو هغه د ورال فاټه لپاره هو هغه کې زمنګ داوا چې مونږ په هغه سیس اف سی آر خلاف ډیر आवाज وشت کړي او کونن تاسو ګوري څنګه اصلاحات وشو او ان شاء الله امید دے دربا چې ان شاء الله یو ورځ به پوره مرجر کیږي و سوال لري شوې ده خو پوره لا نه دي شوې هغه پوری به مونږه هله به یقین ته پریوزي چې مونږ ته صوبایي ریپرزنټیشن ملاو شي دلته بلدیاتی نظام راشي هغه رنګ فیسیلیټیز راشي دلته چې دا کم اوس نن سبا پارټ انټرم ریګولیشن ناپیش شوې ده نو دا یو کال پورې خودي و ډیوریشن ورکلې نه دي نو هغه د پاره موست زمون کار روان دي زه په خپل باندې د ټک ممبر هم ما تکړه قبایلی خوين ارګنایزیشن هم دي نو هغه هم د دې پارټا چې څومره فیمیل لپاره دی باندې کار کوي هغه هم په ایجوکیشن او هیلث او دی چې کوم دا نظام دی په دې باندې او د اف سی آر خلاف هغه هم आवाज وشت کړي نو ان شاء الله امید دره باندې چې کوم سیزونه چې وس دي نو کو تاسو مخکې کتلی پولیټیکل ایجنټ سره اډمنستریشن باغو کنټرول کو جوډیشری باغو کنټرول کوله دا مین سیزو او بل کلکټیو ریسپانسبلټی خلاف منګه आवाज وشت کړي دا کلکټیو ریسپانسبلټی ختم شو دی مرجر سره خدا پټ انټرم ګورنس ریګولیشن چې کوم راغله دي نو په دې سره سره وس هم دا یو سی چې کوم دی اډمنستریشن او جوډیشری کو تاسو کتلی د اسیسټنٹ پولیټیکل ایجنټ انډر راځي نو د دې سیس خلاف به ان شاء الله ز خپل پټیشنر پټا کې چې څومره سوشل اکټیویست دي کوم پولیټیکل ورکر دي او په خلک دي هغه منګه پیمیل یو
پنځه کسان سلیکټ کړي دي او یو پنځه د الکانو نه دي. ان شاء الله مونږ چې 9-10 کسان یو مونږه زو اوس هم ته دا غار چې کوم دا سمری کوډ های کورټ ایکستنشن دی هغه هم پاتې تا وشو، نو دا غي د وجه مونږ ته دا حق حاصل شو چې مونږه اوس څوک هم چیلنج کولای شو. نو اوس څنګه سنتیا راغلی دا مونږ په ډیر زیات خوشاله یو. دانی صاحب تاسو ذکر کو د فاټانو کم تاسو د ضلع شوه چونکې باجوړ ایجنسی، نو دې ته خو به وروسته راځم، خو مخکې به تاسو نه پوښتنه دا کوم به حیثیت سټوډنټس تاسو چې کوم لایف روان دی او د دې حوالے سره مې پوښتنه ای چې څومره رکاوټ ہوتا ستا ایف سی آر سټوډنټانو ته، خاص کر د دې حوالے سره زما پوښتنه وی کې تاسو د دې ذکر وکړئ. بالکل، دا زمونږ د تعلیم کې زمونږ په ترقی کې د ټول نه غټ رکاوټ چې کوم هغه ایف سی آر زمنګ د غربت د ټول نه غټه وجه کوم هغه ایف سی آر د سټډنټانو د مین ریزن برته زو دا وایم چې مخکې با ریزرو سیټ خبره وا زو ورته وام تاسو والی انجینیرینګ انجینیرینګ کې زمنګ محدود کوټه وا اوورال پټا فار ایگزامپل 20 سیټ دی 30 سیټ دی زمنګ باجول پکې یا 10-5 رسی. نو کو تاسو ما کمپیریزن کاو یو وخت د سیو چې زمنګ پټاون ایگریګیټ باندې یو کس پاتې شو انجینیر او هلته په پېښور کې یو سیټل ایریا کې یو ډیولپ ایریا کې هلته یو کس په 51 ایگریګیټ باندې ایگریګیټ کو تاسو وګورئ هغه میټرک ای پی سی او چکم آرټس کې مارسي هغه په بنیاد باندې وباسي. نو هلته یو سړی په 51 باندې کیږي، خو زمونږ د یو بیکورډ علاقې انډر ډیولپ علاقې باجوړ ایجنسی کس ضلع باجوړ ایجنسی کس هغه په 58 نه کیږي. نو کو زمونږ چې ته 51 باندې زمونږ کس هم کېدلې، نو زمونږ چې نن 10 کسان انجینئرینګ کیږي بیا به زمونږ 50 کېدلې، پر انم سالانه به کېدلې زمونږ به 100 کسان کېدلې، میډیکل کې به دا کرنګي زمونږ کېدلې. نو مونږ ته دغه ایجوکیشن کې دا کوم مسله محدود منګوانی یو نوم پروتو د سیوا چې یو 2000 روپۍ به موږ ته ملاوي دي. کو تاسو نن وګورئ هغه خبره د خلکو په ذهن کې اسی غلط فهمي ده، هغه بالکل موږ ته ډیر زیات نقصانات او سټډنټان ته هم نقصانو. تاسو ما ویل کو د سیوین 10 چې اوس کې به وسو کېدل هغه ان شاء الله روان وخت تاسو به ثابت کړي زمون خلکو کې ټیلنټ شته او دا ډیر زیات ټیلنټډ دي انټیلیجنټ دي روان وخت به موږ ته دغه مسلې ان شاء الله نه پیسې. دانی صاحب ډیر کولې گفتگو روانه دا ان شاء الله دا به کنټینیو مخکې بوزو. دا به هم تاسو نه پوښتنه کوم چې دلته کوم تعلیمي صورتحال دی تاسو چې ډیر زیات خراب دی، آیا دام د ایف سی آر وجوا دا پوښتنې به میمي خو یو وړه شانتې دمه به اخلو. ګرانو مینوالو اخلو یو وړه شانتې دمه او د مینه وروسته بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږو. جی ګرانو ختونکو د وقفې وروستو یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یو. د دانش صاحب سره به زمونږ خبرې جاری وي. دانش صاحب پوښتنه به مې دا وي کوم د فاټا اصلاحاتو ذکر مونږ کوو، که چېرته فاټا اصلاحات چونکې دا به کیږي رو رو د دې سبب زمونږ تعلیمي نظام چې کوم دی کې به څومره فرق راشي، څومره تاسو به په دې کې تبدیلی وینئ؟ بالکل جی، د فاټا اصلاحات کې یو شک هم دا هم دی چې را روان وخت کې به مونږ ته مخکې به مونږ ته پر انم سالانه اوورال پاټا ته 24 بلین روپۍ ملاوي دي، را روان وخت به مونږ ته اکسټرا 100 بلین روپۍ پر انم ملاوي سالانه، او را روان 10 سال به ملاوي لکه 1000 بلین روپۍ به ملاوي. نو هغې سره به مونږ دلته به سکولونه هم جوړیږي، دلته به کالجونه هم جوړیږي، دلته به یونیورسټینې هم جوړیږي. او بیا کو تاسو ګورئ اوورال پاکستان کې یو طریقه کار شته دی چې یاره په دویم ضلع باندې یو یونیورسټي به مستي یا پر ضلع یو یونیورسټي مسله، خو که تاسو پاټا والی نو پاټا وی ایجنسی نه وي 6 اپارزو خو هلته یو یونیورسټي نه وه، یو کیډیټ کالج په وزیرستان کې هغه کله یو ځای ته ډسپلیس او کله بل ځای ته ډسپلیس حالاتو د وجې. نو روان وخت امید دره لرم چې دې سره به ډېر زمونږ تعلیمي نظام هم ښه شي. بلکې تاسو نن سبا کې پی کې ګوري هغه ډېر زیات خرې پامپس کړي، خو پاټا کې هغه رنګ لري پامپ شوی. نو دلته هو وس هم لاول انسټیټیوټ نشته، کو انسټیټیوټ شته دی، نو ټیچر نشته، کو ټیچر شته دی، فرنیچر نشته، کو فرنیچر شته، نو والز نشته، دا باونډری وال نشته، بل هغه رنګ فنکشنل دی، فنکشنل سکول هغه ته ویلی شي هغه باونډری والی دا هغه ټیچری دا هغه مطلب تور ته ویلی شي فرنیچری چیرز پکې پوری هغه کې سٹاپ پورې پاریس انور فیسیلیټي واټر سپکی وبو پکی پاکی لیټرین سټرایلر سی نن کو تاسو ورال پاټا کې وګورینو اګه یو سکول بنځو چې فنکشنل لیزه کو دا فنکشنل ډیفینیشن موږ دغه وکړو ته دې ته ګوست
اسکول ویل شي یا پیران چې پکې اوسیږي هغه اسکول ورته ویلی شي. که تاسو نن هم ګورئ تاسو یو ورځې تاسو په خپله هم تعلق دغه علاقې سره به دی تاسو یو ورځې ویزیټ وکړئ زموږ ایجنسۍ زموږ دغه ضلع ته که تاسو سکول ته لاړ شي. مونږ بیګا یو سکول ته تللي وو مونږ هلته ناستو نو چې شاته مو که د هغې بلډنګ بالکل په خسته حال بوره حال باندې که تاسو ګورئ هلته نن هم هغه سیستم دی چې کونن ټو رومس ټو روم باندې مشتمل یو پرایمری سکول. خو پرایمری سکول کې تاسو ګورئ نرسري نه د پورته پورې تعلیم حاصلېږي نو نرسري لکه فاسټ او سیکنډ او تھرډ او فورتھ لاړ شي نو پنځه کلاسونه دي. پنځه کلاسونه په ټو روم کې څنګه ایڈجسٹ کړي نو کوم مطلب ته یو کس پس له لیکچر ورکې نو سیکنډ کس به خامخا ډسٹرب کیږي نو کو هغه سیکنډ لی ورکې نو تھرډ ډسٹرب کیږي او تھرډ لی ورکې فورتھ ډسٹرب کیږي یو بل باندې خامخا سری نو کو بارانی هغه کله یو یو ونې لاندې کینولي او بلی د بلی ونې لاندې کینولي او کو بارانی به هلته جمع کړي. ملانی صاحب داسې ادارې هم شته چې په هغه کې هغې بلډنګ خو تیار دی خو هغه تر اوسه پورې فنکشنل شوی نه دی. هغې بلډنګ واپس خراب شو څوک پکې غواګانې تړي څوک پکې ځکه دا ام من کتلی دي ګرځېدلي نو ډېر زیات. بالکل جی. او بله که تاسو کتلی دلته چې کومه ټیچر دي پخوانی زمانې خلک دي مونږ ته یاد دي یار مونږ ته به ټیچر ویل مونږ به سټارټ کړي ورځې دوه درې هفته میاشت تیره کلي وه دغه نن پرایمري سکول ته تللي خو بیا راووتو شکر ما هغه پرایمري سکول نه نه پارې زه به اوس په دې سټیج نه وې زه به اوس ډاکټر نه وې چېرته پته نه لګي کوم پوزیشن به وي کوم حال به مې وي. نو که تاسو ګورئ د هغې ټیچر څلورم پاس دی پنځم پاس دی شپږم پاس دی اتم پاس دی جزده توشي پاتم پاس دی مخکې سینیارټي بیس د دی یو فارمولا او په هغه باندې به ټیچر اخیسته دا هغه غلطه ده. که تاسو نن کې بي کې ته لاړ شي کې بي کې کې په میرټ باندې اوس په دې پانچ سال کې پی ټی آی ګورمنټ 40,000 ټیچر په ان ټی ایس باندې واخیسته نو هلته وګورئ هلته هغو کې تقریبا 59 کالج جوړ کړ. که تاسو ګورئ داسې یونیورسټۍ په پنځه سال کې جوړ کړي بیا کمپیریزن وکړئ د پارټ سره په پارټ کې په تیر پنځه کال کې نه یونیورسټۍ جوړه شوې نه کالج جوړ شوی نه سکول جوړ شوی نه ورته نوکری ویکنسی نه نه ایڈورټایز شوی دي. او په تیر نو کال وشو یا بارہ سال وشو تقریبا 2007 نه بند چې دلته نه سیټ ویکنسی ایڈورټایز کیږي نه چاته جاب الګه ملاویږي نه دلته ترقیاتی کارونه شوی نو خلک به ترقی څنګه کوي نو ډیر زیات مسلې ده. دانش صاحب څومره وخت په والی ده تاسو وایي چې وبشي خو زیات تر اوسه موږ د خلکو نه اورو چې داسې یو دغه لالی پوپ خو بس خبره و ختمه شوه. ستاسو په ذهن کې څه دي چې څومره ټایم کې به دا خصوصا زبر تعلیم حوالې سه وم چې کوم تاسو د یونیورسټیانو ذکر وکړو د کالجونو سیستم د سکولونو سیستم څومره ټایم کې به چې کوم دی د اصلاحاتو نه وروستو دې ته ترتیب ورکړی شي او دا به چې کوم دی مخ په وړاندې چې کوم د یونیورسټو دغه دی دا به وشي کوم کالجونه دي یا سکولونه دي دا به چې کوم دی د ډسټرکټ لیول برابر شي. بلکل جی. که تاسو تام وختي یو خبره وکړه چې زمونږ کې او د اسمان پرخ دی چې دا د همنګ هغه پوزیشن ته زو او هغه ترقی یافته ضلعو سزان برابرو یا د خیبر پختونخوا نور ضلعو سزان برابرو یا د پاکستان د نور ضلعو سزان برابرو نو ټایم به لګي. خو زوام چې دا 10 سال چې کوم دي دا کوم پیکج جامع پیکج اعلان شوی دا بالکل ورکلی شي د فاټلا او بیا دا ولګولې شي. که تاسو مخکې کتلی وو نو پاټه کې چیک اینڈ بیلنس نو اکاؤنټیبلټی سیستم نو کو 100 روپۍ به مطلب د وفاق نه ریلیز شولې نو کو 100 روپۍ به هغه به لاول ګورنر ته رالې ګورنر نه پاټه سیکرټریټ للې پاټه سیکرټریټ نه بیا پی ای ته تللې او بیا به پولیټیکل ایجنټ به خپل د کلرک ته بدلې بیا به د لوکل ایلډرس تللې نو چې 100 روپۍ به ریلیز شي 1 روپۍ به لګېده. خو اوس زه امید دا لرم زوم چې روان وخت کې موږ ته خو یو صوبایي ریپرزنټیشن ملاو شي نو ایم پی ایس به راشي د هغې سره د لوکل باډیز الیکشن چې کوم دی بلدیاتي نظام بلدیاتي نظام ډیر مست دی او ډیر لازم دی خو دا چېرته راشي او صحیح بلدیاتي نظام راشي او هغه بیا هغه علاقه کې چې کوم ناظم دی ناظمین دي کونسلر دي هغه راشي او هغه دا کوم دا پیکج ملاو شوی دا کوم پیسې ملاو شوی د دې ډسټریبیوشن او د دې بیا لګول په صحیح طریقه وکړي یا هغه خو مطلب هغه خو خلک کوم دغه رنګي چې مطلب اجتماعي خلک را ټول شي چې یاره موږ ته نن د هیلت مسله ده په هیلت دی لګو موږ ته نن د ایجوکیشن مسله ده په ایجوکیشن یې لګو نن موږ ته روډ ضرورت دی روډ باندې لګو موږ ته نن چینل ضرورت دی چینل او نالۍ باندې لګو نو امید در به دی چې څه نا څه کیږي به ټایم به لګي خو چې دا څیز کوم اعلان شوی دا وشي او دوی ته ملاو شي او د پیسې صحیح ولګي او د دوی صحیح منیټرنګ وکړي او زموږ به ډیمانډ همدا او بل
پر زور مطالبه هم دا کو چې دغه چې کم را روان وخت کې دغه کم پیسې ملاوي نیب هم فنکشنل شي اف بی آر کم هغه هم دا څومره ادارې دام فنکشنل شي بیا چې څومره د بلدیاتي نظام دا خوب خم مضبوط سیستم را بلدیات دا لوکل باډیز الیکشن زبردست وشي چې خ سیستم چې هغه صحیح پیسې ولګي ډیر مننه دانی ستا سره په تفصیل سره دې ذکر وکړو اوس په ستاسو سوشل لایف تر اعظم کم گیمز کیږي د گیمز حوالے نه مې اولنې کوېسچن ستاسو نه چې د سپورت سره تاسو تعلق لري او کلرای نو کم گیمز تاسو کوي د دې حوالے سره پوښتنه ستاسو زه بالکل سپورت مینم زما ټول گیمونه سره ډیر زیات شوق دی په خپل کرکټ ډیر خپلېرم ایز ا بیټسمن او ما ډیر زیات گیم کلی والیبال فوټبال هاکی بیډمنټن هر سات گیم کې زه یې سالم هر رنګي گیم او ایکسرسایز لپاره کوم بالکل کرکټ سره خه تعلق لرم خو کمانډ پی لرم خو وس ډیر وخو شو کرکټ نه کوم خو زه مردا شوق لرم هم وس هم د یو ټیم چې کوم دی کله ایڈوایزر وکار کله کله ایز ا چیئرمن کار کله کله په بل باندې دغه محدود مختلف ډیزګنیشن باندې پاتې کیږم باجوړ چې څومره چې وس هم کله علاقه کې ټورنمنت ارګنایز شي زه په خپل ویزټ کوم هغه ګورم او ډیر شوق لرم دانی صاحب تاسو چونکی تعلیمی سلسله روانه ده بلکې په ختمې دوه تاسو ویلې د مستقبل کې تاسو څه خیال دی مخکې په وړاندې به تاسو څه کوئ بالکل جی مستقبل حضور چې څه کیږي خو زه په خپل باندې زما خوښ دا دی چې ما ویل چې ماته ډاکټر ټایټل ملاو شي یو سرټیفاید ډاکټر شم شکر الحمدلله هغه ماته ملاو شو ګورو روان وخت فیوچر کې زه په خپل پولیټیکل ورکر هم يم تاسو ما وخت ویل زه صوبای انصاف سره انټرنیشنل نائب صدر يم کو پالیټکس کې هم ډیر زیات انټرست دی او خواهش لرم چې زه د علاقې لا څه وکم او دغه رنګي خو ایجوکیټډ خلک سیوالایز خلک لاړ شي زمنګ د علاقې خر پرزنټیشنو کې زمنګ علاقې ډېرې روسته پات شي کو تاسو کتلی نن زمنګ په علاقو کې هغه خلک دي چې 400 پیسې هغه زمنګ سیر پرزنټیشن کې شي کولې زمایي حلقه د ان 40 چلتا کو تاسو ګوري حالت مخکې هغه 43 نه باندې او اوس نوې حلقو په بیس باندې هغه 40 دا کله تاسو په ترقیاتي کارونه بالکل شوي نه دي دانی صاحب سیاسي کیریئر هم تاسو ته ذکر مو کو سیاست سره هم لگاو لري څومره خدمت وکړی دی په دغه سیاسي دغه کې څومره چې ستاسو د وسه د سټوډنټانو لا مخکې ستاسو څه خیال دی چې څومره خدمت جذبه لري بالکل جی جذبه بالکل شته هغه رنګ دا د وخت نه دا جذبه لرم چې یاره د خلکو خدمت وکم په هر پلیټ فارم کې وکم د خپل علاقې خر پرزنټیشن وکم اواز ولوچت کم چې کم ځګي مسله راځي زه همیش د سټوډنټانو سوال اړیم همیش د سټوډنټانو مخ په توال اړیم ما تاسو ویل زه باجوړ سټوډنټ ارګنایزیشن ریپرزنټیټیو پات شو زه پارت اف دې ارګنایزیشن چیئرمن زه په خپل انصاف سټوډنټ فیډریشن دا مقام ماته حاصل لې په ټوله صوبه کې یو وایس پرزیدنت دی هغه زم ان صاحب سٹوڈنٹ فیڈریشن پر ٹول پاکستان کے ٹول لغت فیڈریشن دے ٹول مضبوط فیڈریشن دے ٹول پال فیڈریشن دے اوور آل چگورے اور پاگے کی دا مقام اسٹوڈنٹ لائف کی کمنگا وے نو ڈیر سخت تکالیف برداشت کی جیڈو نے کراغلی جیڈو نے تحریک احتساب کی آئیڈیالوجی برداشت کے لیے چسم مسئلے راضی اسٹوڈنٹ آن نمکھ تولا کوئی ایف سی آر ہو ایف سی آر کے ٹول لغت آواز شکمو خودی کے اویئرنیس سیشن بھی کب دے کے سیمینار ہو کو دے کے پریس کانفرنس بھی کو دے کے اسٹرائک پروٹیسٹ ہو دا ٹول کے منگا حصہ آخری مشن دے پارا آخری چې موږ د علاقې هم ترقی وکړي موږ د هر څه لیدلو او روان وخت لپاره هم دغه جذبه لرو چې خدمت وکړو په هر ځای وکړو دانی صاحب ډېرې هلې ځلې تاسو کړې دي یقینا د ایجوکیشن حوالے سم تاسو ډېر په تفصیل څه خبرې اترې وشوې اسلامي طرف ته ستاسو رجحان څومره دی لکه څنګه چې تاسو تعلیم خپل جاری ساتلی دی دغه شان زما پوښتنه دایي چې اسلامي طرف ته ستاسو سوچ او ستاسو دغه سایډ ته څومره پورې تاسو تللي بالکل جی زمنګ باجوړ ضلع باجوړ چې کوم خلک دی ډیر زیات دیندار خلک دی ډیر تبلیغی خلک دی زما په خپل باندې 15 ټایم باجومات کوشش کوم چې مونږ کوم ډیلی بیسز باندې سحر تلاوت هم کوم زما چې کوم پیرنټس دی زما کې پیرنټ کې هو والدہ او والد دواړه راضي نو زما والد صاحب هم تبلیغی دی بیا زما والدہ صاحبہ هم تبلیغی دا اغه په خپل چلا بهر زی لاهور ته زی ریونتا زما په خپل باندې سیروزی ما 15 پکزل با ترجمه
قران شریف هم ختم کړي او پوراخه ناظره باندې هم وایو او ډیلی بیس باندې او ډیر لگاوم لرو او ډیر مینم لرو د خپل دین سره. او کو تاسو ګورئ یو بل تاریخي چیز پکې اډ کوم چې زمانی ک چې کومو دا په تاریخي پاول زل باورته وي شي چې پاکستان یو کس په تبلیغ کې تلو سودان ته سودان پاګه ټایم کې پرایم منیسټر او یا پرزیدنت او هغه پاګه باندې اچ کړي او هغه بار کسان جماعتو نو هغه ناظمنګ په خپل زمنګ مولانی د علاقې مولا خیل چې ورته ویلی شي د علاقې مولان نو زمنګ تین تلګه ډیر نږدې ډاکټر صاحب ډیر تفصیلی زمو خبرې ترې وشولې وخت زمو سره ډیر کم دی په اخیره کې بستاسو نه یو پیغام چې کوم سټوډنټان دي دا غوي د پر بستاسو سره پیغام بالکل زمو د یوت پونم بتایو پیغام چې یو ورځې روټي خوري بل ټایم مخري په ځان سخت تکلیف تیر کړي زمو ول هغه پرنست دا هم درخواسي چې یو ورځې میک اپ کم یو ورځې خپل کانا نیمه خېټه باندې خوري خپل بچو باندې تعلیم حاصل کړي او زما د یوت هم دا درخواسي چې خپل کنسنټریشن یا فوکس کړي په ایجوکیشن چې خپل تعلیم حاصل کړي ځکه شکل سړې تعلیم حاصل کړي هغه خپل حقوق او پرایزو پیژني بیا هم ټولو پښتنو ته هم دا درخواسي چې په خپل علاقو کوشش وکړي امن راولي خپل مینس کې اتفاق اتحاد پیدا کړي او څومره کېدلی شي په تعلیم باندې خرج وکړي ځکه دا یو انویسټمنټ دی چې څومره ډیر تاسو په تعلیم پیسې ولګول هغه تاسو پیدا کی تاسو نن تاسو ګوري کله چې په یو فیکټری باندې یو انډستری باندې ډیر انویسټمنټ وشي دا غي انکم دا غي جنریټ کوي ډیر زیات نو ګوزوم د تعلیم هم د سیس دی کو تاسو په دی باندې ډیر ولګوي ډیر انویسټمنټ وکي هغه به تاسو دا ډیر پیدا وشي ډیر تعلیم حاصل کوي ډیر په هوا حاصل کوي او دا غي نه به تاسو ډیر پیدا کیږي ډیر زیات مننه کوم ډاکټر صاحب تاسو موږ له خپل قیمتي وخت راکو زموږ په پروګرام کې کېناسته یو دومره په اهم موضوع باندې زموږ خبره ترې وشوي یو جهان مننه تاسو سلیم الله صاحب تاسو هم یو جهان مننه پیغام ټي وي هم یو جهان مننه ثانک یو شکرا یو جهان مننه ثانک یو مهرباني جی ګرانو کتونکو تاسو د ډاکټر دانش صاحب خبره واورئ دي دوی ډیر په تفصیل سره چې کوم د فاټه تعلیمي نظام دی په غی باندې خبرې ترې اهم شوې د یونیورسيټي لیول پورې چې دوی کوم بیک گراوند او غټول هم دوی خبرې ترې تاسو سره شیر کړي که تاسو زمونږ د پروګرام حواله سره څه فیډبیک وي یا موږ خپل څه قیمتي رائے راکول غواړی نو په سکرین باندې زمونږ پاتې و تاسو په نظر راځي تاسو موږ ته د پروګرام حواله سره فیډبیک راکول شي د بل پروګرام پورې ما سلیم الله راکه اجازت ته الله فمان يا لا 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 يا لا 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 لا